وایي سپینې پګړۍ سره د پتخې د کېدو زیري وو، سپینې پګړۍ سره د پتخې د کېدو زیري وو، زما له خاورې د پردیو د وتو زیري وو، دا د یوه بل د امپراتور د ماتېدو زیري وو، زما وطن ته بیا د سولې د راتلو زیري وو. خو بل امپراتور به د نړۍ تا ته راتله ونه کړي، د شهیدانو خاورې بل به داسې زړه ونه کړي، ځکه دا لویه ماتې ټولو ته سبق پاتې شه، د غېږې زور ته دې کفري جهان حق پک پاتې شه. او ماشاءالله افغانستانه د زمرو وطن یې، وا مجاهد خاورې ته د شاه زلمو وطن یې، تا ور معلومه کړه چې دلته زمري اوسېږي، چې په دې خاوره کې زمن د غزنوي اوسېږي، دلته رښتیا ده چې ملت ابراهیمي اوسېږي، دلته یعقوب ابن عمر غوندې زلمي اوسېږي، دلته رښتیا د برادر غوندې سړي اوسېږي، په دې وطن کې کورنۍ د حقاني اوسېږي، په دې وطن کې سپین پټکي او تور پټکي اوسېږي. دوه بیتونه وو. ای ما ترې وګټله ما یې هر هنر مات که، ما ترې وګټله ای ما ترې وګټله ما یې هر هنر مات که، ما سره عزم پر هادي و چې ما غر مات که. خو قربان ملا محمد عمره ته خبر یې که نه، قربان ملا محمد عمره ته خبر یې که نه، تبریک شه مونږه د کفري نړۍ اشر مات که. بل غزل